السلام عليكم ډيري کوډلي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې تاسو ته په ریکارډینګ کوو د خیر سره ادا غلام سرور به په چوي ده د لیکتلی ما دی ورور محل نه مورخیل کوډلي کلان د مرحوم د جنازې په اړه غلی یو الله تعالی دی او بخي ولا تعالی دی د دل او حکیم ته د زړه صاحب ور ویږي محل نه مورخیل کوډلي کلان د ویډیو تاسو ته په اړه کوو ویډیو لایک کې مخکې شیر کې سلام عليكم سروار ما تشمر ده خدای دی او بشی خدای دی او بشی او هغه چې کوم نه اوس خبره نشته نو یې تر بنپونو کتون کې دوه اوس بس موږ هم دغه خبره ده چې الله تعالی دی او بخي او جنازه تر وتلی او تاسو ته خدای زړه صبر وکړي کوم کتون کې هغه ته دوه اوس سلام کوم دا خیر بس وتلی ولادي حسین رحمان مو بخي ټول به مردگان خدای او بخي ټول ته تاسو مو خبره ده الله خیر کړي مور دی خدای خیر کړي دی مرحوم او بشی نه تر کتون کې بس نور دی خدای خیر کړي دوه ګونی بو ته کو تاسو دوه ګونی کې موږ بو کو بس خدای دې نور خیر کړي امين ډېر ډېر مننه کا ټول ډېر ډېر مننه دا و کوي الله دې تم خوشحال شو دی امين څنګه ده هغه ده خیر څنګه شي صحیح کا دي بس موږ را وتر دي درم څه ورکه جنازه ده دا اخري ټیم ده خدای دې وو اخري بلاره مين تاسو را وتر دي نو ته خدای په کې راځه امين تشتي بنادو دي بيسو جيم دي كله مونو بس یې هغه چې کوم هغه یې کړی دی موږ خدای ته خوشحالي یو چې څوک یې مخ نه شي الله دې ټولو مخدرات وکړي الله د العالمین خو بیا چې چا ته هغه را نه شه نو بیا یې چې هغه د ټول ورته درې خپله کړي منی نو دلته چې پرون دې ونه کاتو باران
انا اقول لك ان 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 اقول لك